له چې راغلی ستانه چې بیان اغسته وکړه نه ها تا 190 سال عمر خوله و ها نو ستا خپل عمر څه دی؟ د ما عمر دی لس برا دوه سوه کاله لس له پاسه کومه پېړۍ کښې ما دېرش کاله پېړۍ به جوړ حساب یو که اوس شلې کاله یو بیا نو ښه هغې نه لس له برا دوه سوه کاله جوړېږي خو نه ځوانۍ ته درسه هغې نه مخکې هغه خومونه یادوم بیا د هغې نه اوس خپل یاداش اومه پېړۍ کښې ما دا کوم دا خیبر نیوز والا راغلی وو دا پېښور نه چې راغلی وو خیبر نیوز والا وو زه نور پېژنم خو خلق وایي چې هېڅ په معده وایي په زه څه پېژنم خو دغه روژه کښې راغلی وو که نه روژه کښې راغلي وو زه پسې نه یم خو درې بره په هغه غر باندې چې خطه وي غر باندې بیا ته کوم ځای پورې تللی چې بیا راړو چې کته پات شو هغه ځای پات شو مه ځه مونږ نه شو ځای او په نه ته کوم ځای پورې تللی چې مه لکه راځی را پسې جوړیا پات شو کته زه په منه روان وم چې پات شو ودونه دې درې کړي وو دامن دي څو دامن مې واته تنه خدای هغسې دي ټول مري دي نه لس لونه مې دوه مړې دي اته ژوندۍ دي اته خیر ورله مهر کړې اته خیر دی خیرونه چې اوسېږي په شمار نه بهر او شمار نه بهر دي او ته د وخت نه په دې ډمبره کښې د وخت نه دې کوم نه وخت نه پیدایش مې چنکورۍ دی دې وطن کښې د ما همزوره فکر کوم کوم اومې پېړۍ لا نه نشته نه پیدا کېږي که چا پیدا که زر روپۍ انعام به ورکړم خو نه ته اومه پېړۍ کښې اوس اومه پېړۍ ده لکه اوس هسې اندازه تن که موږ تا له واده کول غواړو نو ته ورته تیار یې زه بالکل تیار یم او ښه ښه رړي یم ښه صحیح ده نو څه کوشش کښې شو غور وکړئ که نه غور وکړو هو نه نه بوډۍ ولا لا نه ګورې څخا بلا ما باندې مه اړه ما د الله د عبادت نه مو باسئ سمه ځوانه چې نه یې منم د څه کیف دې ډېر څه څلوېښت کو کالو مانګوزاره زنانه یې ترنګړي جاړې دي جاړې زړې ښځې خو جاړي بالکل زه انشاء الله دې کښې به دلاره څه غم بدله کوم ښه نه به ته دواګانې کوم بالکل خو تیار خو یې واده ته که نه نه تیار یم صحیح ده دا ګپ خبرې نه کوم پټي مټي نشته الله اسرا پیغمبر رسیده کور هم نشته کور نه خر کړی دی ډمبر روړ کړو چارن مالې ته دا جومات ته مخامخ ما بیا خر کړو کور نه خر کړو زامنو الواد نه و یو هلک زرمی مړ شو واده ورته شوی میاشت د واده نه چې اسکیډنډ یو کړو صحیح ډول مړې را وړې روژه به زه چې کار کوم او نور هلکان واړه مړې دي د کار د شپږو میاشتو د شپږو کارو اته نه خطره زه صحیح ده مونږ په دې کښې ستا سره دغه کوو ښه انشاءالله زه هم دا دغه له ورکوم دې میډیا له ورکوم او چې ستا دونه رړه دی نه ستا د ارمانونو باندې مونږ خاورې نه اړو پوه شوې الله دې دره نور ژوند هم در کړي ته مونږ ته هم دوا کوه چې زمونږ دا ژوند هم خدای پاک ده چې خدای پاک د ما مسلمانان وروڼه ټول کادې له بوځې دیدن له بوځې ما باندې چې کړ دی نن نه اته نهه کاله مخکې د ګنې قرباني نهه ما صحیح ده ما یې مونږ ته هم دوا کوه چې مونږ له هم خدای پاک داسې عمر را کړي او ښه کارونه رانه پکې وشي داسې زه خو زه چې کادې له خدای به ولیم نو اولین اخرین ظاهرین غیبین مسلمان ټول یاد وو خدای ټول باندې کعبې دي زه هلته به زه ګرځېدم کعبه کښې زنانو به تواب کوو وړو سره ما چې تپوس وکړم دا خو واړه تشې ډکې کوي دا خو کعبه ده نو ما ته لکه ستا شان زرمي داسې پاجامې را ګډې شوي نن په دې وخت به ته واغوسې سبا دې وخت ته پورې نیل کښې بهر ته نه وځي نه وځي نه وځي نو دا زنانه چې تواب نه پارېغه شوي نو دا تاوان فارغه شل بیا امام ته لاړه شي ځانو صفا کښې وړوکې هم صفا کښې ته بله پاجامه واغوندې ما ښه نو اوس ټولو دپاره دعاګانې کوم دستخط وکړه دستخط وکړه پرېږده وشو